السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید ده انسټور برغ جوړ استمر ګر پنن ویډیو کې بزات تاسو وایم چې اختیار د پاکستان کرکټ بورډ چیرمن رمیز راجا سے کوم د افغانستان او د پاکستان دغه پریکټیس لوبه سی پټی 20 ورلد کپ کې تر سره کېدونکې ده دغه ختمه کړې ده، دغه کینسل کړې ده. په دغه خبره کې څومره حقیقت ده؟ ځکه یو خو ډیر زیات مرګري معنی دغه پښتنه کې تر اختیار دغه لوبه کینسل شوې ده، او بل ما خپل ډیر ځایونه کې دغه خبر کتلی ده چې رمیز راجا د افغانستان او د پاکستان لوبه ختمه کړې، یعنی پاکستان نه غواړي افغانستان سره دغه پریکټیس لوبه ترسره کړي. ویډیو تر اخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه شئ، او دغه ویډیو در سره شیر کړئ نور ملګري مونه خبر شي، او دغه میوند ایز ریډ یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کولی شئ، او دغه فیسبوک پیج هم در سره فالو کولی شئ. راځم اول زه تاسو وایم چې کله د افغانستان او د پاکستان په ایشا کپ کې چې کومه لوبه ترسره شوه، هغه لوبه خو موږ او تاسو وکتل. هغې لوبې نه وروسته بیا جنګونه هم ډېر زیات وسول. د افغانستان د کرکټ مینوال هلته په دوبۍ کې چې کوم و، هغه د پاکستان د کرکټ مینوال یې وهلي ول. دغه باندې بیا رمیز راجا ډېر سخت په غوسه شوی و، د پاکستان کرکټ بورډ ډېر سخت په غوسه شوی و. دوی نه یو جرنلسټ هم دغه ورته وویل چې باید پاکستان افغانستان سره دغه پریکټیس لوبه چې کومه په ورلد کپ کې ترسره کېدونکې ده دغه باید ونه کړي. په جواب کې ورته رمیز راجا دغه خبره وکړله چې دغه د منګه په لاس کې نشته، ده دغه د آی سی سي په لاس کې ده، خو زه به یو کار وکړم چې آی سی سي ته به یو خط ولیکم، او کومه پېښه چې رامنځته شوې ده دغه باید دوباره رامنځته نه شي، او دوی ته سخته سزا ورکړي. د افغانستان د کرکټ مینوال باید میدان کې نه نه پرې نه دي. رمیز راجا خپل هم دغه خبره کړې وله. نو که موږ وګورو په کرکټ کې دغه سرازي کله کله میدان کې دغه لوبغاړی خپل منځ کې یعنی جذباتي کېږي، او د کرکټ مینوال هم جذباتي کېږي. پخوا وخت کې هم ډېرې دغسې پېښې رامنځته شوي دي، خو رمیز راجا او دغه خامخا څه نه څه جواب خو یې ورکوو. خو دغه کوم خبر چې ما خپل هم کتلی او تاسو پوښتنه کوئ، په دغه کیس کوم قسمه حقیقت نشته ده، ځکه دغه لوبه به حتماً ترسره کیږي، او دغه د آی سی سي کار ده چې دغه لوبه ختمې او که نه ختمې، آی سی سي کومې لوبې برابرې کړې هغه بیا هر قیمت باندې ترسره کیږي. خو دغلته یو مشکل رامنځته شوی ده په دغه لوبه کې، چې ما اوس دغه کوم وخت کې چې زه د هوا حالات ګورم، دغلته په دغه لوبه کې د افغانستان او د پاکستان لوبه کې 50% د باران دوی ویلي دي. خیر دغه باندې به زه بیا ماښام ټایم کې یوه بله ویډیو هم تاسو ته جوړه کړم، هغې پورې به دغه هوا حالات هم بدل شوی که نه، ځکه هغه بله ورځ ما تاسو ته کومه ویډیو جوړه کړې وله هغه کې باران 60% امکان و، بیا هلته دغه بدل سوه، یعنې هوا بدلیږي را بدلیږي. د آسټرالیا او انګلینډ هواګانې دسې دسې ده، هر وخت کله یو رقمي کله بل رقمي. نو اوس ما چې دغه د هوا حالات کتلی ده، 50% چانس ده چې د افغانستان او د پاکستان لوبه کې باران وسي. خیر ماښام کې به بله ویډیو مور باندې جوړه کړم، هلته به دغه د هوا حالت نوره موږ ته واضح سوی. خو دغه لوبه کې افغانستان ته پکار ده چې سلیم صافی ته اتمن موقع ورکړي. دغه ویډیو در سره شیر کړئ چې سلیم صافی ته باید اتمن موقع ورکړي، ځکه باید وکتلی شي چې سلیم صافی د آسټرالیا پیچونو باندې څنګه بولنګ افغانستان ته ترسره کړي. فضل حق فاروقي ته باید په دغه لوبه کې آرام ورکړي. سلیم صافی ته باید اتمن موقع ورکړي. ویډیو در سره شیر کړئ چې نور ملګري مونه خبر شي، او زه به یو ځل بیا درته ووایم چې د افغانستان او د پاکستان لوبه نه ده کینسل شوې، دا به اتمن ترسره کیږي. دا به په هغه صورت کې نه ترسره کیږي که چیرته خدای نخواسته باران ونه سي. او نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.